أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب صدق الله العظيم نرمد سورة بقرة درس نمبر 215 لسم شروع کو په دغه کې آیات نمبر 214 لسم نمبر تفسیر او ترجمه وکړه اول به ترجمه تراشو امحسبتوم ایا دوی ګمان کوي ان تدخل الجنه چې دوی په جنت داخل شي ولما یاتکم هل دا چې په دوی باندې راغله اغه سخته مثلو لذین پشان د اغه خلکو خلاو من قبلکم چې دوی نه مخکې تیر شوی دي مسثهم الباساء چې را سدل و هغوی ته سختې یعنی فقر بمار او الدر او رنز غمونه وزلزل او دوی واپس کړه شویو حتا تر دغه وخت پورې یقول الرسول چوے رسول ولذین او اغا خلقو امنو چ ایمان راواڑا ماہو ددسرا متا نصر الله دی دا اللہ مدد وکلی الا خبردار ان نصر الله یقینا مدد الله چ قریب نزدید قریب ده ننه سبق تعلق د بیگانی سبق سره سره ده بیگہم ار خبره کړې و چې کفارو پیغمبرانو سره هر ټیم لانجي کړی خبره انده منلې چاته کنځلي کړی چېو کې شړلي کلو نه څوک شهیدان کړيدي څوک څنګه سور کړيدي نوننهم الله جل شانو متدا خبره کوي چې اي مؤمنانو اي صحابه اي مسلمانانو تاسو څو ګومان کاوه چې جنت ته به داسې ډایرک په اسانۍ لاړ شو تاسو نمخ کې لوی لوی خلک تیر شي دي پیغمبران دي په کانو استل شي وي پیغمبر ده علال شو دی پیغمبر ده په منځښ کوله ده داسې غویبانه سختې تیر شي می دي نو تاسو باندې خو به دومله لګلې سختې ارسي داسې خونه ده چې په دغه دنیا کې سرګې وغړا والے مزه چرشه وکا او چې مرشد ډایرک جنت ته ځا نه دا سه هونده خام خاصنه سه تکلیف خو به تر وکنه دا دغه دنیا اصول دی ته روزانه چات اصل پاونډو ورکاوی بی؟ نه کار ده ته کېوی نه د خدمت کېوی نه د خبره مانی او ار اوره سل پاونډو ورکاوی بی؟ خلک درپور خان دي چې تخواله لوانای چاګه ډټوره دنیا پیسو نمد کې وي ته چا د سلته او ورځې نوي ورکوي ا چاګه سړایت دکان کې کارو کی ا ته صفایو کی کورو یعنی دکان یتا خدماتو کی نوغه څنګه څو زوري ورک نمدس الله جل شانو ته دومره لوی نعمت جنت جوړ کړه ده چې هر کیسه نعمتونه پکې دي دا سي هوري چې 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 دغه دنیا ته کا وبو کې خپل یا سمندر کې خپل معمولونه تیارې وشه د ټول سمندر په داسې شیلک شات نو هغه ته د مو له نعمتونو الله جوړ کړی او غو نعمتو لپاره ته پنځه وخت حل مند نشکاوله اوو نعمتو لپاره ته گناهونه نه ځان شي ساتل اوو او نعمتونو لپاره ته خپل الله نه شرازې کوله اوو نعمتونو لپاره ته خپل پیغمبر سنت نه شرازون دي کوله دا چې پیغمبر چې هغه سنت سره تا د په دنیا کې هم फायदा دی او اخرت کې هم پری دی یو یو کار کیمو ته دنیوي फायदा هم دی او اخروی फायदा هم دی الحمدلله الله ته سیدین راکړه ده چې د دنیا وسره خیست دي ام د اخرت ایمو په شریعت کې د یو کار نشته چې هغه تا ته په دنیا کې تکلیف وي روزي نیول دي تکلیف پکې ده خو بل سړی ته وښې ډاکټرانی 아이 باید په با 216 کې وای میاشت ته د سر او جیوالې سي ای تا مه دې تا ای تا ګردو تا ای تا خېټه تا ای تا دماغ او تا ټول بدن د دغه راحت سکون ملوشي حج کی تا نه پیسې تي هیڅ خبر نه ده تمو لوین مزل کاوي ناشنا ناشنا زین واکسي ایمان نه تازه شي د خپل پیغمبر خبر مبارک واکسي خانقابا واکسي زکات پایسیر کول دي ولدا خو ما جبنه پیسي سي دا سره کمته <متحدث> د داخو ما ته خوندار کې وي نه تا ته لا پاک نه دي یلي چې په یو لا کې 15000 زکات وباسه په یو لا کې 9000 زکات وباسه چې دې ته یی دي په یو لا کې 2000 په یو لا کې 2000 په پیسي شي او بیا چې سا کال دې یو لا کو نه 2000 زکات وباسه کال دې په 15000 وباسه دوه مبارکت بو پک راشي بل کال ته وی لاس لک نو باسی یمداصل دی خوله دینه د پیغمبر علی سلام سنتونه عمل شورکه ګیره پرېدا پنځه ځایا خوله جامع اچوا په حیا کې ګرځا خلق به دې عزت کوي اخرت کې خاصه عزتونه وي خو بس اسه مو شیطان دوکي کې چولې یو چې ماړه دا ګیره څوک پرې دی وي دا پنځه څوک ځای وي دا پنځه وخت المانځونه او دا دایم لاس نه کیږي نه دا چې ته یو څه شروع کی به وخوند نه مور نشي نو خامخ اسلام کې به لګا سختی خو به کله د سه خوم نه ده کنه چې باسه علاوه اسلام د ټول سہولت ده نه لګو تکلیف پم کړای وس بیلوال منځ ته پاسيږي غرمي بکاوي مازیګر بکاوي ماخام بکاوي مسختن ما بکاوي لګ وړه راحت وی او لګ بو په سهولت وی بیا نړۍ کې بیا پیغام واخو مزه کوا چرچې کوا یموت د ست تکلیف ده درې کې سم تکلیفونه دي یو تکلیف خدای د خپل نفس سره مخابله کوي خپل شیطان سره مخابله کوي دا خو هیڅ تکلیف نه ده نفس د تیارې چې غناوا کا وس ما کا و کنه نس خو پتابه دي ت پنچایه چاکونه د نیواله چاله خامه خای وک خو غسرزبکه راضی یا شیطان درته چوي کا هغه دنیا کې و ته شیطان ته یا شیطان کور دې ډنګ شخپل خو جهانن ته لاړې مديام را و وس شیطان و پخنداش ما تاسو چاکور خوسته و ما تاکي پړیا چولیو چاله شراب وس کا ال دروي غيا ال حرام خورا ال المنزما کا ته بوتي جنت ته خو ما پسه چاکونه ور خوسته نو بیا ومتو یو چې ما خطه سره پووی چې دا کار دروي غوايا تا بل لاس دروي غوي ما ومتو چې پیسې پین زر په پټه تا وشل پټه کړي تخپل ما نه با تا را شیطان وي یو خدا تکلیف ده چې خپل نفس او شیطان سره مخابله وکي یو دا نه درمیانه درجه کې تکلیف ده بل دا نه لوی تکلیف ده چې اپ پیغمبرونه نارسې اشد الناس بلاان الانبیاء و فالامثل و ثم الامثل بزیاد تکلیفونه شراسیږي هغه پیغمبرانو ته راسيږي بیا دغه نباد نور ته بیا نور ته بیا نور ته ثم چې پیغمبران ته نغدیو مغومه په تکلیف در باندې راځي بعض خلک یي ولا بس د مغربانان یو مت بماران مکی دی غریبه غریبي مکی دی تکلیفونه په مودي اند الله ناوز بلا مودي دلیو کفر خبر هم خلینو وباسي نه تاته په یوه د تا ماري امتحان ده صبر وکړه ان شاء الله ژوندۍ به ډې خشي ام حسبتم ايدوي ګومان کوي ان تدخل الجنه چې دوی په داخل شي جنت تا ولما یاتکم او حال دا چې نه راغل په دوی مثل الذين په مثال د هغه خلکو خلاو من قبلکم چې دوی نه مخ کې تیر شوي وو تا نه مخ کې خلک تیر شي په غوډه تکلیفونه راغلي دي تا باندې معمولی تکلیف را و بیا دي بغارې شروع کړي دي صابر وکا مصدهم الباساء چې لسی دل او اغوېتا سختی یعنی بيماري غريبي او الدراء رنج غمونه ترسي ديو غم یعنی پلار بیمر شو اور اور بیمر شو وغیرہ وزلزلوا او دوی واپس کډه شي حتا یقول الرسول تر دې چې و بیا یي رسول ولذینا او هغه خالق امنو چې ایمان راوړ معاهده سره متا نصر الله کلب بمदत د الله په صحابه و چې تکلیف راغہ ډیر تکلیف وو پیراغه مثال خبره ځان کې بلڅکه بیا پیغمبر علیه السلام ته چې کله به مدد دیلارسي نور خو مو ډیر اغښلو دا دا مطلب نه ده چې صحابه اعوذ بالله اغښي وي الله وادي نه یقین نه وا دا توکل سره پروانه کوي دا دوی و فریاد کا ولا چې یا الله غت واده دې مسره زر پره کې او فرياد کول الله ته دغه وني الله خوشاليږي بندا ته فرياد مکه وا چاته کوا الله ته کوا الا ان نصر الله يخبر دا یقینا مدد الله چي ده قريب نزديده ننده پرمدا بس ده و ما علينا الا البلاغ